الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی نیا ٹاپک زما دا دولسم دا بایولوجی نه دے دے دین مخه ما یو ٹاپک کړه یورینری ٹریکٹ انفیکشن باقی بسی ور پسنی ٹاپک چې دے نه غدے کازز اف کڈنی سٹونز یعنی زوم چې کم پختور کی دی زومگا چې کم کڈنیز دی نو باقی کی گٹی چی دی اغه سنگ کی داغه وجوهات چی دی اغه سنگ دی نو اولنی خبر دادا زومگا بدی خبر باندې چې یقین نه چې بیماری روستا او بیماری نه روستا الله پاک کار دے خص وجوهات داسې دي چې مونږ په خوراک سکا کې چې دې مونږ چې دې احتیاط پکې ونکو نه داغه به احتیاط دې دوی نه زموږ ګردو باندې چې دې ډیر زیات اثر چې دې پریوزي ځکه چې مونږ سخرو مونږ چې دې سسکو نو دا ټول هر څه چې دې د پوینې کې شاملېږي او پوینې کې چې کله شامل شي د وینې چې دې سرکولیشن کې په بدن کې چې دې ګرځي را ګرځي او کله چې کډنی نمبر راشي نو هغه به احتیاطي چې مونږ په خوراک سره کې مونږ کړی نو دا هغه ټول زور چې دی هغه زموږ ګردو لاړ شي او نتیجه دا هغه دا راشي چې په ګردو کې چې دی زموږ ګټي وشي نو په دې ټاپک کې دا دولسم بایولوژي دا بیا نمبر چپټر دی دې ټاپک نوم دی کازز اف کډنی سٹونز یعنی په ګردو کې چې کومې ګټي کیږي نو دا هغه وجوهات چې دی هغه څه دي نو چې کله کډنی سٹون زموږ سره کیږي نو هغه بدبو حالتونه باندې کیږي یو حالت ته مونږ د دې سینس په دې ژبه کې وجه مونږ چې دی میډیکل کنډیشن وایو او بل زموږ سره انوارمنټل کنډیشن دی میډیکل کنډیشن مونږ دا دی چې مونږ علاج کوو یا چې دی مونږ ګولې مولې وغیرہ ډېرې زیاتې خورو نو پاکې داسې کم سیزونه دي چې د هغې د وجې نه زموږ ګردو ته نقصان نه شي بل انوارمنټل کنډیشن دی د ګردې له مونږ داسې کم ماحول ولا مونږ ورکوو مونږ چې دی کم داسې بې احتیاطي زموږ نه وشي لکه څنګه چې ما به خوراک سکه کې چې د هغې د وجې نه په ګردو کې چې دی ګټۍ کیږي نو یاد ساتئ کله چې په ګردو کې زموږ سره ګټۍ کیږي نو هغه په بایولوجي کې ستاسو د سیکنډ بایولوجي دی درې حالتونه دي یو زموږ سره دی هایپر کیلسیمیا دویمې زموږ سره دی هایپر یوریسیمیا او دلته کې دا درېمې زموږ سره دی هایپر اکسلوریا نو دا درې حالتونه داسې دي چې په دې کې زموږ سره په ګردو کې ګټۍ کیږي دا یو چې دا موږ ایکسپلین کوو نو اولنی زموږ سره دی هایپر کیلسیمیا دل کې د هایپر ټکې دی هایپر ټکې اصل کې مونږ دې وایو چې کله یو سیس ډیر زیات یا ډیر اوچتي د خپل لیول نه اوچتي هغه د پر مونږ د هایپر ټکې چې دی استعمالو خو دل کې د کیلسیم یا ټکې چې دی استعمال شوی دی د کیلسیم یا ټکې چې دی د مونږ د کیلشیم د پاره چې دی استعمال کړي دی نو د دې مطلب څه شو هایپر کیلسیمیا چې های لیول اف کیلشیم ان بلډ از ها کال هایپر کیلسیمیا کله چې زموږ په بلډ کې کیلشیم لیول چې دی هغه ډیر زیات شي وس کیلشیم چې دی هغه زموږ د هډوکو د مضبوطوالي لپاره چې دی ضروری دی خاص کر د ماشومانو لپاره خو چې کله دا کیلشیم زموږ په بلډ کې سیوا شو یو خو دا سیزونه چې مونږ چې دی سیزونه خو دا غنیمت د کیلشیم میراویږي خو زموږ په بدن کې داسې پروسس کیږي چې دا غې د وژنه دا کیلشیم چې دی سیوا کیږي وس کیلشیم ولې سیوا کیږي نیچرلی ځکه چې زموږ په بدن کې کله دا کیلشیم کمی راشي نو دا هغه کمی پوره کول لپاره زموږ بجن کې سګلینډز دي چې هغه دا کمی چې دی پوره کوي نو کیلشیم کمز فرام پیراتارمون هورمون فرام تایرایډ گلاند زموږ په دې کې یو تایرایډ گلاند لګیدل لري هغه تایرایډ گلاند دا چل کوي چې د هورمون ریلیز کوي چې هغه تمګه پیراتارمون هورمون چې دی هغه تمګه وایو چې کله دغه د دې چې کله کیلشیم کمی راغی د سوجوهاتو د ورن جنګ په جسم کې د کیلشیم کمی راغی نو سې چلو شي دا کم تایرایډ گلاند چې دی دا په نیک کې چې دی زموږ سره لګیدل نو دا پیراتارمون هورمون چې دی دا ریلیز کی دا پیراتارمون هورمون دا کار کوي چې دا کیلشیم لیول چې دی هغه سیوا کوي اوس کیلشیم لیول څنګه سیوا کوي زموږ هډو کې چې دی نو په دې کې کیلشیم ډیپوزیشن کوي کیلشیم په زموږ هډو کې ډیر زیات سیوا کوي نو دا پیراتارمون هورمون دا کار کوي چې دا د هډوکو د ځن نسی او دا غینه دا کیلشیم چې دی دا راوباسي نو چې کله دا کیلشیم راوباسي نو کیلشیم کمباین ود اگزیټس اینڈ فاسفیټ اینڈ فارمینګ کډنی سٹون نو زموږ په وینه کې دوه نور سیزونه دي چې هغه یو زو کیمیکل زموږ سره اگزیلټ او بل زموږ سره فاسفیټ دي چې د هډوکو نه دا کیلشیم راوته نو دا کیلشیم لاړ شي بلډ سره او په بلډ کې دا اگزیلټ او د فاسفیټ سره ملو شي نو هغه سي چل کوي هغه زموږ سره چې د کیډنی سٹون چې زموږ سره جوړي په دې کیډنی باندې دوه زور راشي دوه پرشر به راشي چې کیډنی چې دا نشي وسته دا غي دوه جنا دا غي وجه دا چې موږ چې او بنس کو نو دوه پرشر چې هغه نشي کریټ کوله نو دا چې سالټ حالت ته بدل شي دا غي نشي د ګټي جوړ شي بیا زموږ سره به مې حکم حالت چې دی نه هغه تمغه هایپر اکسلوری وایو وز دا هایپر چې مته سو ی خپل لیول نه اوچت او اکسلوری ټ کې چې دا وته د اگزیلټ د سیو کیمیکل لې چې دا هم زموږ ګردو کې د ګټو د جوړولو چې دی یو غټه وجه ده نو های لیول اف اگزیلټ ان بلډ کله چې زموږ سره په بلډ کې اگزیلټ ډیر زیات سی واشن اگزیلټ کم سی نه سی
ग्रीन वेजिटेबल्स एंड टोमेटो इन डाइट कलम पर खुराक के ग्रीन वेजिटेबल मुंगा खुरू या चिदे मुंगा टोमेटो खुरू उस पता से वाए कि ग्रीन वेजिटेबल मुंगा शनी सब्जियां तो वाए मतलब पालक मालक वगैरह और टमाटर चिदे मुंगा ज्यादा खुरू नो उस पता से वाए चिदे शनो सब्जियां और टमाटर ने बगैर मुंगा गुजारा नहीं की नो दागे खबर दादा जो उस कल तासु यूसिस दासी खुराई मतलब दादे तासु पासु दस्तरखान में दिस सीजन अपराते दी जागा टोल सिर्फ प्रोटीन वाले दी दिस सीजन भी अपराते दी जागा सिर्फ फैट्स वाले दी दिस सीजन अपराते दी जागा सिर्फ लिपिड्स ताते जिदे प्रोवाइड कई नो चिकल मुंगा दस सीजन बिल्कुल मिक्स करो मतलब दादे पास की प्रोटीन ही पास की कैल्शियम ही दागे दो चीन मसाले न रही हो ज्यादातर मशुमान दस सीजन पर इलाकों बने कि अगर ज्यादातर शोपड़ खुरी जी ज्यादातर शोपड़ खुरी नागत जिदे तल ज्यादातर जिदे प्रोटीन दर कई नागा प्रोटीन तो चुकल देन से नागा प्रोटीन चिदे दागे दो चीन हम चिदे तो गुर्दो दिटे चिदे नागा चिदे जोड़ी की बस चिदे मुंगा बदी के हुए बल जो सर हाइपर यूरिसीमिया यूरिसीमिया जो सर सर यूरिक एसिड इन ब्लड हाई लेवल ऑफ प्रोटीन इन मीट मतलब दागे मत हुए चिकला था साबत हफ्ते चले गोह हो रही या साबत अमिया शीते था गोह हो रही ना का था प्रोटीन दर की ना का प्रोटीन दोनों ज्यादा थी कि अगर कन्वर्ट यूरिक एसिड था ना चीज़ें डेर लिंथी प्रोसेस दे व शॉर्टकट बताओ हम जिधर का प्रोटीन चीज़ें यूरिक एसिड तब बदले शुरू यूरिक एसिड तो हम सर दे सिस दे चीज़ें सॉलिड हालत तब बदली की और दागे ने गुटे जोड़े शीन आगे भी तो गुड़ देने चीज़ें अगर नोजी नो जमुन सर सिम्पटम्स ऑफ किडनी स्टोन चिकला द गुर्दो किटे चीदे जुड़ी छी नो दागे मुद संग बदले की जुम ब गुर्दो के जुम ब यूरिनरी के जुम ब यूरिनरी ब्लड के चीदे किटे शिविरी नो दागे अलामत चीदी ना गसे दागे टोल ना अवलने अलामत दे सेवियर पेन दर्द राजी देर ज्यादा ब गुर्दो बन चीदे अक्सर इंसान में दे जेनी वाले नो द नशे गोलो ना या चीदे दिसे पेन किलर होल मुर कुन दागे चीदे वक्त तौर खुश खुदा दर्द चीदे बे पी राजी पेन कम्स इन वेव्स दाउस वेव्स मतलब दादे चीदा दर्द चीदे दा वक्त पोख राजी यो घंटा बाद वो घंटे बाद वो रोजी बाद द्रे रोजी बाद खुतर सोच दे कि टेज दे दी जिसम ना दे दे गुर्दे ने लर्शी मिने ता आगे वक्त पूरी दा दर्दों ने चीदे दा गुर्दो दा चीदे दा राजी पेन्स ड्यूरिंग यूरिनेशन कल इंसान तश पोल गए नागे सर जिदे हम दर्द राजी बिया वॉमिटिंग उल्टे वसर राजी या डेर ज्यादा दर्द हो जिले जिदे उल्टे वसर राजी बिया चिरे ब्लड इन यूरिन और अक्सर गिटे दू कपरस का घटे और गिटे चिरे आगा दर्द डेर ज्यादा महसूसी की मतलब दादे जी तश बोल न की नागज की इन्फेक्शन का शहीद आगे जख्म दो जिन जिदे बे यूरिन जुम्म चिरे वो यूरिन के जुम्मन चिरे ब्लड से अब फॉल्स मिलिंग अब यूरिन जिकल दा गिटी उशी अब दादा जिसम ने चीजें नोजी दे दे पार चीजें तब से बंदोबस्त न कोई इलाज न कोई नागज़ हम दोनों सेवाशी जिकल इंसान चीजें तश बोल के दागे में चीजें खराब स्मेल चीजें नागा राजी नुया सारे किडनी स्टोन चीजें अगर पदरी हालत की ये जो सर हाइपर कैल्शियमिया चिकल कैल्शियम सेवाशी यो हाइपर एक्सेलूरिया चिकल जो सर एक्सेल्ड सेवाशी दा केमिकल है टमाटर और बशनों सब्जियों की मौजूदगी और दागे ने हाइपर यूरिसीमिया मतलब चिकल यूरिक एसिड सेवाशी यूरिक एसिड चीजें अकल सेवा की चिकल मुसलसल खुराकों ने खुरे खुराक के मुसलसल प्रोटीन मौजूदगी ने आगे चीजें यूरिक एसिड कन्वर्ट की और दा डेढ़ हज़ार साल हालत तो बदलेगी د زخم سره سره د یورک ایسټ چې د بیزوم کا جوائنټس کم دي کم هډو کې چې یو بل به کم زیبانه ورغلی نن د جوائنټس ونه هغه جوائنټس چې دی هم دا نقصان چې دی رسې دی سیمټمز دي او په دې پسې کپر تاسو په دې باندې بو شی وی نور ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ ځکه چې پښتو ژبه د خپل فیډبیک مال ضرور راکړي او په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی نه ان شاء الله زو ډیر زر اپلوډ کما کله دې مسلو نو تاسو ځان خلاصول غواړي د کډنی سټونز چې دی تاسو ځان خلاصول غواړي نو مشوره مې دار چې اته ګیلا سو بس کی اته ګیلا سو په تاسو څنګه سکي یو لوخ ځان ته سحری چې دی جدا کوئی باقي اته ګیلا سو چې دی تاسو واچوي بیا دا زین ګر اولی چې د شپې د دولس بجو پورې یا د ماخم د شپږو بجو پورې دغه اته ګیلاس چې دی نو دا بزو ختمه که روزانه تاسو اته ګیلاس چې دی هغه تاسو کوي نو ان شاء الله دا مسلې چې دی نه هغه تاسو چې دی ناراضي په لیکچر پوه شوي خپل فیډبیک ضرور راکړئ. تھینک یو ډیر مننه.